السلام علیکم دوستان، څنګه یاست؟ په خیر یاست؟ دا اوریجنل پیور دی، دا اتو میاشتو ده، دا نن دومه ده د مادې شک م په راځي نه رولو، دا نن دومه ده د مادې شک م په راځي، تاسو خپله رایه راکړئ چې دا اوس مادې ده که نر دی.